سلام زموږ د نن شپې خبري ساعته ښه راغلاست. خو په سر کې پام وکړئ د خبرونو سرټکو ته. د طالبانو له مشر ملا محمد عمر څخه د پاکستان غوښتنه. د ترهګرو د پټنځایونو په اړه پاکستان ته د امریکا د غوښتنو د لس سپارل کېدل. او پر شمالي وزیرستان د ناټو د هوایي بریدونو په اړه د پاکستان سخت غبرګون. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د هېواد د یوه امنیتي چارواکي تلو نیوز ته ویلي چې د پاکستان د پوځي استخباراتو سازمان د طالبانو له مشر ملا محمد عمر څخه غوښتي دي چې د یوې مودې لپاره دې له پاکستان نه ووزي، یا افغانستان او یا هم ایران ته دې پناه یوسي. بل خوا د ناټو یو لوړ پوړی چارواکی وایي داسې سندونه لري چې د هغو له مخې د القاعده سل عملیاتي غړي اوس هم په افغانستان کې فعالیت کوي او له طالبانو سره همکاري لري. یو افغان امنیتي مقام چې نه غوښتل نوم یې په ډاګه شي تلو نیوز ته وویل د پاکستان پوځي استخباراتو ادارې د جنرال حمید ګل په لاس د پاکستان په کوټي ښار کې ملا محمد عمر ته پیغام لېږلی دی. نوموړی زیاتوي آی اس آی په دې پیغام کې له ملا عمر څخه غوښتي چې ډېر ژر د څه مودې لپاره د پاکستان له کوټي ښار څخه ووځي. په دې پیغام کې ویل شوي چې د پاکستان د پوځي استخباراتو اداره افغانستان او ایران ته د ملا عمر د تلو لپاره زمینه برابروي. نوموړی کولی شي د وضعیت په ښه کېدو سره بیرته پاکستان ته ولاړ شي او ملا عمر ته ویل شوي چې باید د افغانستان په هلمند ولایت کې ځای پر ځای شي. دې سرچینې تلو نیوز ته ویلي د پاکستان د پوځي استخباراتو سازمان د دې لپاره له پاکستان څخه د ملا محمد عمر د وتلو غوښتنه کړې. کله چې ملا عمر له پاکستان ووت، دغه اداره امریکایي ځواکونو ته د ملا محمد عمر د اوسېدو د ځای په اړه رپورټ ورکړی او په افغانستان کې د ملا عمر د وژل کېدو په صورت کې پاکستان غواړي داسې وښیي چې د ترهګرو مشران په افغانستان کې هم پټ دي. په داسې حال کې چې په پاکستان کې د القاعدې ډلې د مشر اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته داسې رپورټونه موجود دي چې القاعدې په افغانستان کې ماته خوړلې ده. خو د ناټو یو لوړ پوړی قومندان وایي په اوسني وخت کې په افغانستان کې د القاعدې ډلې کابو سل تنه عملیاتي غړي فعالیت لري. زه فکر کوم تر اوسه هم د القاعدې ډلې کابو سل تنه عملیاتي غړي په افغانستان کې فعالیت لري چې له دغه هېواده بهر څخه د طالب جنګیالیو لپاره لازمې سرچینې برابروي او همداراز هغوی روزي. دا په داسې حال کې ده چې په پاکستان کې د اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته په افغانستان کې د امریکا سفیر ویل د القاعدې حقانی او طالبانو ډلې مشران په افغانستان کې نشته، بلکې د افغانستان له پولو بهر ژوند کوي. د القاعدې شبکې لوړ پوړي مشران د حقانی او طالبانو ډله په افغانستان کې نشته، هغوی له افغانستان بهر دي او موږ پوهیږو چې د ترهګرو لوړ پوړي چارواکي په پاکستان کې دي. موږ د افغانستان له حکومت سره کار کوو چې څرنګه د ترهګرو دا مشري له منځه یوسو. د القاعدې حقانی او طالبانو ډلو لوړ پوړي مشران په افغانستان کې نشته، دوی له افغانستانه بهر فعالیت لري او موږ پوهیږو چې د ترهګرو لوړ پوړي چارواکي په پاکستان کې تعقیب شوي. موږ له افغان حکومت سره کار کوو تر څو د ترهګرو دغه مشري له منځه یوسو. و عمده بر افغانستان عبارتی است که دستگاه جهانومی آیس آی همیشه مرکز خلق کردن و تجدید و تسلیح کردن دهشت افغانا در افغانستان است و هنوز هم او پابرجا هست، هنوز هم بالای دو ضربات نرسیده و هنوز هم دنیا تصمیم نگرفته که مرکز اصلی تربیت چنین نیروهای دهشت افغان در داخل از این منطقه از بین بره. ایساف چارواکی وایي د اسامه بن لادن له وژل کېدو وروسته به په افغانستان کې د هغوی په ماموریت کې هېڅ بدلون رامنځته نه شي. دوی په افغانستان کې د اړتیا تر وخته د بهرنیو ځواکونو د ماموریت پر دوام ټینګار کوي. امریکا متحده ایالاتونو د یوه سیاسي جوړجاړي او همدارنګه په افغانستان کې د جګړې د پای ته رسېدو په اړه له طالبانو سره مستقیمې خبرې پیل کړې دي. د واشنگتن پوست په یوه راپور کې د یوه افغان چارواکي له خولې ویل شوي امریکایي چارواکو په آلمان او قطر کې د طالبانو له یوه لوړ پوړي غړي سره چې ویل کېږي له ملا محمد عمر سره نږدې اړیکې لري درې غونډې کړي او دغه درې غونډې د تیرو نهو ورځو په موده کې شوي دي. د واشنگتن پوست د رپورټ له مخې دا خبرې د نادولتي عربي او اروپایي منځګړو لخوا شوي او تر اوسه هم په لومړي پړاو کې دي. د دې رپورټ پر بنسټ طالبانو د خپلو غوښتنو لوی نوملړ مقابل لوري ته سپارلی چې له ګوانتانامو زندان څخه د هغوی د کابو شل غړو خوشي کول، له افغانستانه د ټولو بهرني ځواکونو وتل او په حکومت کې د فعالې ونډې د لرلو لپاره تضمین پکې شامل دی. د واشنگتن پوست په وینا په خبرو کې ګډون کوونکي هغه طالبان دي چې ملا محمد عمر ته ځواب ویونکي دي
او یا هم د کوټې په شورا کې نفوذ لري. واشنگتن پوسټ د یو شمېر لوړ پوړو امریکایي کارکونکو له قوله لیکي د حقانی ډله چې په شکنجې او سخت چلن شهرت لري او د پاکستان له ایس ای ادارې سره نږدې اړیکې لري، په دغو خبرو کې هیڅ رول نه لري. امریکا پر دې ټکی ټینګار لري چې د خبرو مشري باید د افغانانو په واک کې وي او افغانان له طالبان سره د امریکا د اړیکو په اړه نه دي خبر شوي، په داسې حال کې چې له پاکستانیانو سره په ځینو برخو کې خبرې شوي دي. دغه رپورټ زیاتوي واشنگتن هیله من دی د روان میلادي کال له جولای میاشتې مخکې چې له افغانستان څخه د بهرني ځواکونو د وتلو بهیر پیلېږي له طالبانو سره په خبرو کې پرمختګ ولري. له همدې امله د امریکا په ګډون لویدیځ هیوادونه هڅه کوي له طالبانو سره د سولې لپاره هڅو کې د حامد کرزي له حکومت څخه ملاتړ وکړي. بل خو د امریکا متحده ایالاتونو د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس جان کیری د پاکستان پوځي چارواکو ته د خپل هیواد د غوښتنو یو لیست سپارلی دی. یو پاکستانی چارواکي اسوسییټډ پریس خبري اژانس ته ویلي جان کیری په پاکستان کې د ترهګرو د پټنځایونو د موندنې په اړه د خپلو غوښتنو لیست د پاکستان د پوځ لوی درستیز ته سپارلی دی. بلخوا یو شمیر کارپوهان پاکستان ته د ترهګرو د لیست سپارل د پوځي رازونو رسوا کیدل ګڼي او وایي چې متحد ایالات باید د ترهګرو د له منځه وړلو په برخه کې پر پاکستان د څارونکي په ډول فشار زیات کړي. د اسوسییټډ پریس په رپورټ کې د یو پاکستاني چارواکي له قوله چې نه غوښتل نومې واخیستل شي، راغلي سناتور جان کیری پاکستان ته په خپل سفر کې په دغه هیواد کې د ترهګرو د پټنځایونو د موندلو لپاره د امریکا د غوښتنو نوملړ د پاکستان پوځي چارواکو ته سپارلی دی. جان کیری کله چې پاکستان ته ورسید په بیړه یې د پاکستان د پوځ له لوی درستیز جنرال اشفاق قیانی سره وکتل او د ترهګرو د پټنځایونو په اړه د خپلو غوښتنو نوملړ هغه ته وسپاره. د پاکستاني مقام د نوموړي لیست د نورو جزئیاتو په اړه څه ونه ویل. جان کیری که څه هم له پاکستاني چارواکو سره خبرې رغنده ګڼي، خو په پاکستان کې د توندلارو د پټنځایونو په اړه د امریکایانو پر اندېښنو ټینګار کوي. نوموړی زیاتوي په پاکستان کې د اسامه بن لادن له وژل کېدو سره د واشنگتن او اسلام آباد ترمنځ اړیکو له سړېدو وروسته نوموړی د اعتماد د بیا رامنځته کولو لپاره پاکستان ته سفر کړی دی. له بلې خوا یو شمېر کارپوهان پاکستان ته د ترهګرو د نوملړ ورکول یو ډول پوځي افشا کول ګڼي. دغه کارپوهان په دې باور دي چې د امریکا لخوا پاکستان ته د دغه راز نوملړ ورکول به د پاکستان لپاره یو ډول ازمایښت وي. از نگاه نظامی یک افشاګری هست، یې در حقیقت هوشدار است بر طرف مقابل که اونا جای خود تغییر میده یا میره از پاکستان یا جای خود دیگر بر خود بگیره. اگر به حقیقتا دیگه لیست برش میده یک نوع افشاګری است، چی ضرورت به لیست دادن بوده؟ باید عملیات شد. دقیقا این لیست را پیش از اینا هست و اینا ما فکر میکنم جاهایشان هم میفهمه امریکا از طریق ماورا که اینا در کجا هستن و میخوان در اینجا صداقت پاکستان در همکاری با امریکا بیازماین. سناتور جان کیری پاکستان ته له سفر مخکې له تلونیو سره په ځانګړې مرکه کې خبرداری ورکړی و چې پاکستان باید د خپل برخلیک په اړه پریکړه وکړي او ثابته کړي چې له ترهګرو سره یې چلند څه ډول دی. له بله پلوه امریکا له پاکستان سره د ژورو ستراتیژیکو خبرو لپاره په نږدې راتلونکي کې د امریکا بهرنیو چارو د وزیر هیلری کلینټن د سفر خبر ورکوي. د افغانستان په پولو کې به مهمې سیمې د ملي اردو ځواکونو تر کنټرول لاندې وي. د افغانستان د پوځ لوی درستیز په خوست ولایت کې وویل چې د یو شمیر سیمو امنیتي حالت مخ په ښه کېدو دی او دوی هر اونۍ د ټول هیواد په کچه امنیتي ارزونې لري. شیر محمد کریمی چې د ناټو ځواکونو راتلونکي قمندان او د همدې ځواکونو مرستیال ورسره ملتیا کوله، په خوست ولایت کې د امنیتي او بیا رغونې په برخو کې د نورو لاسته راوړنو لپاره د خلکو مرسته اړینه وبلله. د ناټو ځواکونو مرستیال د پی آر ټیګانو فعالیت تر 2014 میلادي کال پورې د افغان ادارو په وړتیا پورې تړلې وباله. له خوست څخه زموږ همکار قادر شاه په دې اړه دغه ځانګړی ریپورټ رالېږلی. د افغان او بهرنیو ځواکونو مشرانو په خوست ولایت کې امنیتي حالت د تیر کال په پرتله ښه وباله. د افغان پوځ لوی درستیز په دې ولایت کې د پولیسو او ملي اردو ځواکونو د پرسونل په زیاتېدو او مهمو سیمو کې د دې ځواکونو ځای پر ځای کول راتلونکي پلانونه په ګوته کړل. خوست والي ویل چې د دې ولایت د امنیت او بیا رغونې بهیر د پیاوړتیا په برخه کې له پلاوي سره مهمې سلام مشورې کړي. موږ په اساسو نقطو کې چې هلته ستراتیژیک اهمیت لري په امنیتي لحاظ په نورو ولایتو باندې د هغې تقویه هغه لري، په اصطلاح مثبت تاثیر لري. هغې ته به توجه کوو، هلته به قوتونه اچوو، بیزونه به جوړوو تر څو چې هغه کلیدي نقطې زموږ تر تاثیر لاندې وي او وکولای شو ښه امنیت تامین کړو. زموږ د امنیتي ارګانو پیاوړتیا، زموږ د ملکي ادارو پیاوړتیا،
او زمور در حکم که در اغوانی پلانونه او زمور در خوست ولایت سوکالی در آبادی در پارل دوبور خبری واسو در نست برام لوی درستیز شیرمامد کریمی داد سرگند کرد چه تر 2004 لسم کال پوری بشرایت آماده وی تر سو افغان زواکون پا خشند ده امنیتی چارو مسئولیت تاو گور کردی. ده ناتو زواکون مرسیل در غنیز و پروژو پا برخه که ده افغان دولت دی ده رو ظرفیت او کری زواک اغیزمانو بالا. لا پایله په افغانستان کې د ولایتي بیا رغونې ډلې د رغنیزو پروژو په عملي کولو کې پوره هڅه کوي تر 2013 کال پورې چې افغان دولت د دې جوړ شي تر څو ټولې چارې په لاس کې واخلي په دې ډول به د پی آر ټی ډلو رول کم او دا چارې به افغاني ادارې ترسره کوي د ناتو ځواکونو مرستیال همدارنګ ویل چې په راتلونکو څو میاشتو کې به د افغان دولت او ناتو ځواکونو ترمنځ د همکارۍ په برخه کې ستراتیژیک تړون لاسلیک شي چې له مخې به یې په نظامي برخه کې د همکارۍ ډول روښانه شي قادر شاه تولو نیوز خوست افغانستان په اوسنیو شرایطو کې له امریکا او متحده ایالتونو سره د یو ستراتیژیک تړون لاسلیک کېدو ته جدي اړتیا لري یو شمیر کارپوهان وایي که افغان دولت له افغانستان څخه د بهرنۍ ځواکونو تر وتو وروسته له نړیوالې ټولنې او امریکا متحده ایالتونو سره ستراتیژیک تړون ونه لري افغانستان به یو وار بیا د ګاونډیو هیوادونو د لوبو په ډګر بدل شي د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون لاسلیک کول له هغو موضوعګانو څخه دي چې تر ډیره د ګاونډیو هیوادونو په تیره بیا ایران او پاکستان د اندېښنې لامل سوي لکه څنګه چې د ملي امنیت شورا رئیس د دغو هیوادونو اندېښنو ته په ځواب کې ویلي افغانستان به خپلو ملي ګټو ته په پام سره له نورو هیوادونو سره ستراتیژیک تړون ولري او د هغه د څرنګوالي په اړه به حکومت او ولسي جرګه پریکړه وکړي ما شخصا میخوام تاکید بکنم همان طوری که کشورها وقتی در بلوچستان به معتومی منفجر کردن و یا در اسلام آباد 10 سال سردستی تروریستان جهان پیدا کردن از ما نپرسیدن بدان کنیم یا نکنیم ما هم حق داریم که ببین باقی دوستی و باقی دشمنی لبلی خوای یو شمیر کارپوهان هم د دغو څرګندونو په تاییدولو سره وایي ګاونډي هیوادونه هڅه کوي له امریکا سره د ستراتیژیک تړون له لاسلیکولو سره په مخالفت کې په هیواد کې خپلې موخې عملي کړي توافقنامې ستراتیژیک با ایالات متحده یا با هر کشور دیگه به عنوان یک حکومت دولت مستقل حق مردم افغانستان و دولت افغانستان است هیچ کشور چی همسایه و غیر همسایه حق حداقل مشوره دادن با دولت افغانستان ندارن امریکایا را هم ناتو و اینا را به این قانع کنیم که یک پلان استراتژی که دفاعی عمومی برای جغرافی افغانستان همراه ما داشته باشند دست همسایه ما را مطلق کوتاه میکنن دغه څرګندونی په داسې حال کې کېږي چې له دې مخکې د هند لومړي وزیر هم افغانستان ته په سفر کې د کابل او نوي ډیلي ترمنځ د یو ستراتیژیک تړون خبر ورکړ او ویل دغه تړون به د دواړو هیوادونو ګټو ته په پام سره لاسلیک سي